هغه ورځ به د کفن بندوبست وکم، هغه ورځ به د کفن بندوبست وکم، لیلا ته چې د واده جوړه جوړه، هغه ورځ به د کفن بندوبست وکم، لیلا ته چې د واده جوړه جوړه، د هجران تورې تیارې به وي تر کمه، پاکه خدایا دغه شپې په ما سبا کې، بیلتانه په لویه لاره رانه بوت، بیلتانه په لویه لاره رانه بوت، خبر نه یم چې به کوم ځای بیا دم. موږ سره موجود دی ارمنیا کې، او هغه سره هغه ملګری دی ارسلان دیوانه، چې هغه به انشاءالله موږ ته په دې پروګرام کې شعرونه ریکارډ کوي. او د شاعري اوریدو نه مخکې تاسو اوسه پورې زموږ د چینل سبسکرایب کړی نه وي، دا سبسکرایب بټن یې بندې کلک کوي، او دا بیل آیکن رسمي سره پریس کړئ، دې سره تاسو زموږ د هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن ملوي. او تاسو که دا ویډیو زموږ پیج باندې ګورئ، فیسبوک پیج باندې، تاسو زموږ د فیسبوک پیج لایک کوئ او فالو یې کوئ، انشاءالله تاسو ته به هر یو اپډیټ ملوي. ټوله پہلے شکم دے موږ راکی ورور او دا ارسلان ورو شکریہ دے گو چا موږ د دم راکی متی وخت کی موږ وخت راکو اوس بین سل تاسو اکی به شروع نو وای او ارسلان بھائی وای او شروعات بین سل تاسو دا ارسلان بھائی خپل شعر نه کوي. ارسلان بھائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. محبت چې په دولت شي زې سکړ، محبت چې په دولت شي زه یې سکړم، بل چې ورک پکې غیرت شي زه یې سکړم، د جانان د لاسو زهر مې قبول دي، جانان د لاسو زهر مې قبول دي، ټولو ملګرو ته سلامونه کوم په چټ ایونټس چینل باندې، انشاءالله بیا تاسو سره حاضر شوم. غزل ویاو چې د هر صحت کې چې غمونه راځي، د هر صحت کې چې غمونه راځي، د ناستې ځای ته دې خیالونه راځي، او تمه تې مکړه بیا سندان نه سخي، تمه تې مکړه بیا سندان نه سخي، چې محبت ته د چا زړونه راځي. یاری گما دا خو پکی وی کنه، یاری گما دا خو پکی وی کنه، عاشقانو اومتن رازی، یاری گما دا خو پکی وی کنه، با عاشقانو تومتن رازی، نور گلا سل دمور، نور گلا سل دمور نکوی، د پاس اسمان نه قسمتونه، او د زړه کندرې با پخې جوړې، د زړه کندرې با پخې جوړې کړم، د یار ستم کا بارانونه راځي، ته ارمنیا کې به ولې ژاړې، ته ارمنیا کې به ولې ژاړې، خزان به تیر شي. اویس بای دا یو بل غزل ده چې وفادار می پیدا نه کړو په دنیا کې، وفادار می پیدا نه کړو په دنیا کې، د ځوانۍ عمر می تیر شو په رڼا کې، که د اوښکو په ځای وینې ورته توی کړم، که د اوښکو په ځای وینې ورته توی کړم، یار ظالم می حسیال پورې خندا، که د اوښکو په ځای وینې ورته توی کړم، یار ظالم می حسی حال پورې خندا، د هجران تورې تیارې به وي تر کمه، تورې تیارې به وي تر کمه، پاکه خدایا دغه شپې په ما سبا، د هجران تورې تیارې به وي تر کمه،
پاک خدایا دغه شپې په ما سبا کې او بلتانه په لوی لاره رانه بوتلې بلتانه په لوی لاره رانه بوتلې خبر نه یم چې به کوم ځای بیا دم او بلتانه په لوی لاره رانه بوتلې خبر نه یم چې به کوم ځای بیا دم هغه ورځ به د کفن بندوبست وکړم هغه ورځ به د کفن بندوبست وکړم لیلا ته چې د وطن جوړه جوړه هغه ورځ به د کفن بندوبست وکړم لیلا ته چې د وطن جوړه جوړه زما قدر به په هغه وخت کې وکړي زما قدر به په هغه وخت کې وکړي ناستی ځای ته چې مې قبر دا شعر وزل دی او زما قدر به په هغه وخت کې وکړي ناستی ځای ته چې مې قبر ته ژړا کړي او ارمانیا کې به چال والی رانې شو ارمانی کې به چال والی رانې شو ډېر بلې چې مینه ډېر کی بھائی تا سڈی رڈی را منا نہ چتا سن سن لو کی متی وقت را گو مو سلام پر مو نو ریکارڈ کو او ان اسلام مو بتا سو انتظار کو لو بل پروگرام کی تمہ کی گدا سو سفر زمو دا چینل سبسکرائب کرے نیو دا ویڈیو لائک او خبر مگر اسا دا شیئر کی او زمو دا فیس بک پیج کم دی اگلی بتا سو